فکر مکو دلاورا د دل وی دل ارکت کا سروارا سردار بابا ته شمالوم دی هغه په معاملا وکړل د خپل ژوند عمر ختم کی د سوال مر بپاغه د مرگ سیری کوي د مرگ د ډاکټر کار نه دی گولی وتلې ده هیڅ نه مرګی زما څوک دی چې زه به راوغواړم تا هغه چې ښه پوهېږي زه خو بس د هغه وخت انتظار کوم چې د دې کوره به په ژوندوني زما جنازه وځي نه زویب داسې خبرې سړی نه کوي ډېر کوچي ما استعمالوه تیموره د مطلب خبره کوه بیا د کوم سوی راته غلی کړی دی نه ما سوی غلی کړی دی او نه زه کوچي استعمالوم دا د واده څه کارډونه دي مختلف ډیزاینونه دي په دې کې یو ډیزاین سلیکټ کړئ ما خو و تا ته همیش د یو ښه دوست په سترګه کتلې دي د یو ښه سوچ مالک او بس ته یو من پسند سړی یم د قانون احترام کوم زما د در دروازې همیشه د مظلومو د بیگناه خلکو د پاره خلاص دي په سردار بابا ته د سلطان څخه خطر و هغه خو په دلاور ختم اوس موږ دلاور ته څه مجبوري لرو چې هر شی وی تاسو باید یاسر ته ورښتیا رښتیا هر څه ویلی وی یا تاسو څه فکر کوئ چې یاسر به په قرار کښینی هغه یو جذباتي او ضدي انسان ده هغه به یو طوفان یو هنګامه جوړه کی هنګامه خوبانو بہترین عجب رنگین خوبانو بہترین عجب رنگین تا شرمیشی تنات گلدستے ناوکین او پشتن ناوکین اللہ دی منشر تا شرمیشی تنات گلدستے ناوکین او پشتن ناوکین اللہ دی منشر قرار کردا تو بسم اللہ ورکر شایستے ناوکین تا اوس ماته د وران ژوند یو تریخ داستان چې اوسې د سره په در تخته کړی څه سایره نسم مېرولې سردار بابا نو بېله هغې زما د وجود څه مقصد شته هغې د حاصلولو دپاره ما په تیمور ته د مرګ حمله کوله چې ستا کسانو را ضایع کړه او د درخان په نامه یې دلته راوستله د سردار بابا دربار د هر چا په خیر کې تمام شي خو ستا عشق خو ستا معشوقه واقعي د خپلې ستاینې وړ ده خو ته د خپل معشوقې حاصلولو ستا دا طریقه
بالکل غلط ادا. سو مطلب کته تیمور مړه هم کې ته به د هغه په کیس کې سزا سي، ستا معشوقه به یو ربیا یو بل تیمور ته پاتې سي. نو نو زه څه وکړم سردار بابا؟ د سایریو برباد ژوند ته په تماشا کښېنم؟ او یا که د دې بې وفایي په بدل کې زه خپل هغه زړه له وجوده جلا کړم چې په رګ رګ کې سایره د وینې په ځای ژوند کوي. ته د جوش نه د هوشه کار واخله، بې شک خپل د مینې ترمیان ته جوړ بیلتون وباسه. په داسې طریقه به تا ته هم ستا محبوبه میلاو سي، هم به د دنیا شکمنې سترګې له تا واړي. ٹھیک دی سردار بابا، زه ستا دپاره د پیسو بندوبست کوم او ته بس ما کار کوې. سردار بابا، د تیمور د مرګ ډېره ښایسته موقع دې ضایع کړل. بې عقله، زما د انتقام لمبې د تیمور مرګ نه، د هغه په بربادیو غوړېږي. د هغه په بربادیو ماشاءالله کور خو ډېر ښایسته دی. ډېر رابیا، دا د تیمور کوشنیان ولې داسې مخ راسه واړوي ولاړې؟ او د تیمور مور هم نه راله، څه کیسه دی؟ هغه هغه ټول هلته د میلمنو سره ناست دي، د خلکو څه مبارکۍ اخلي. راسي یو ساعت وروسته به راسي، او که ستاسو یو څه ضرورت وي نو. یا زویه، خدای دې شاده کړه چې راغلی یو، نو لاس تړلی زموږ په خدمتو کې ولاړه یې. خاله، دا خدمتونو خو په اصل کې یو بهانه ده. زه خو په اصل کې خپل د ورېندار په دیدن نه مړېږم. ماشاءالله، خدای دې د نظرې بد څه بچه وکړه. ورېندارې، خدای دې ستا په سور شه، د تیمور صاحب ارمانونه پوره کړي. ته مه پریشانه کېږه ورېندارې، تیمور صاحب ښه په خبره پوه انسان دی. دی به تا ډېره خوشحاله وساتي، اور ستا ژوند به د خوشحالۍ ګل ګلزار کړي. خیر اوسې. والله شکر دی، فضل له خدای دی. احسان در آبدی، ته څنګه یې؟ شی په خیر یې؟ یو شی مې کمی خو نه وه، جیخ سوي خو نه یست؟ یا یا بس زه هلته په میلمنو سره اخته وم، خامخا میلمانه وه. بیا دا کوچني طبیعت هم نه اوسم. ولې خیر اوس څه سوي په کوچني؟ بس اچانک یې طبیعت خراب سو داسې، اچانک یې بس طبیعت خراب سو، بس په هغه اخته سوم سره. تا نه شته چې بور سوي یاست یا جیخ سوي یاست؟ خبر نه ده، خامخا دوا ده. یو شی کمی ممی خو نه سته نه؟ یا یا څه شو بس ګرګ کو، دا ټوله قصور د دادی وو. دا خو ستا خبره بلکې 100% نه 100% صحیح ده. خبره دی ده اول اوس دادی د شودیو چای اور لډوګانې په دواړو لاسو داسې خوړل سړی بی پزمن دی ګوړه نه دیندل کې. خیر، دادی سره د خدای ښه وکړي، خدای به خیر کړي. ته پریشانه کړی ما ګرانګه کوم، پاپا خپل نوی کور ته راوستله، اوس به موږ څه کوو؟ دا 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 اوس به موږ پټږو. یا دای ورځ کېدل دا نو ګیرا تلله، دا حالات پر موږ راتللی. خو تی پریشانه کړی ما چې ته څو پورې ګران کاکو زندۍ لمړه ماره ما ورر. او هو شا ها څه کیسه ده شا؟
خوابدله تاسی است دومره ټایم تیر سو یو سړی د خونې څخه نه راووتلی د خیشان به څه سوچ کوي دا څنګه خلک دي پاپا تا دی په سپین سر کار نسی کوی رابیا انټیز ته هغه خدمت کوي زبیره مینې بچی درځی سه د نوې ممی سره ستاسو ملاقات وکړو اوس نه پاپا بیا به سار ګورو نو څه فرق دی زوی بچی څه فرق دی یا ګران کو اوس خو نه کوي سمه ده نو تاسو بیا داسې وکړئ آرام وکړئ بیا به سهار انشاءالله خبرې سره کوو سمه ده ګوډ نایټ بیټا ګوډ نایټ پاپا ګوډ نایټ پاپا خپا کړلې خوابه دې مکړې ګوډ نایټ پاپا بای بای نا یو مکتل کې وای یو لډو به م خوړلې وای زما خوله به مم را خوړه کړې وای هی د نا وخت راتلو بخښنه غواړم په اصل کې هغه انجونی او زبیر لږ ډسټرب اول نو د هغو سره په ګپ اسولم د دا نوي ژوند او د نوي تړون مبارکي قبولک برخی ازلی وي د انسان په وهم ګمان کې نه وي لیکن الله تعالی د هغه دپاره ډېر څه لیکلي وي لکه زما او ستا تړون دا زما د خوا څخه د نوي ژوند دپاره د مینې ډکه یو تحفه ده دا به همیش تا ته د دې شایسته وخت یادونه درکوي سایرې د هرې نجلۍ په زړه کې دا ارمان وي چې د هغې د خسرګنۍ د کور ژوند
ډیر په سودګي باندې تیر سي، ډیر په خوشحالي تیر سي. او زه دا یقین لرم چې ستا په زړه کې به هم دا ارمان وي، او زه دا خپل فرض ګڼم چې زه تا ته دا خبرې وکم، او زه دا غواړم چې ستا ژوند هم په دا کور کې ډیر په اسراحت تیر سي. سارې، زما سکم ماشومان دي، هغه د خپل مور سره ډیره مینه لري، او دا مینه به د وخت سره سوکه سوکه ختمیږي، او په هغه کې به دوی ډیر زیاته ټایم اخلي، او د هغه مینه بدل به ستا په صورت کې دوی ته ملاویږي. د دوی په زړو کې څه کم زخمونه دي، هغه ته دوی د مور د لاسه دي، او زه دا یقین لرم چې دا غو زخمو د پاره ملهم بکار دي، او دا ملهم یو باهمت لاس او یو شفیق لاس غواړي، او زه دا هم یقین لرم چې هغه لاس وستاوي. زه دا غواړم چې ته د دوی سره خپل پرابلم شیر کې، دوی تا ته در نږدې سي، ته د دوی سره دومره ور نږدې سي چې دوی خپل مور هېره سي. او دلته زه یوه خبره بله ضروري ګڼم، چې ته به په دې کور کې د هیچا خبرې ته غوږ نه نسي. زه په هر قدم له تا سره یم، او سارې ته په دې هم ډېره ښه خبره یې چې زما یو ورور دی، او دا هغه ذهني توازن هم سم نه دی. زما چې کومه مور ده، هغه به له تا سره ډېرې سختیانې کوي، ته به د هغو په زړو کې ځای جوړوې، او زه دا یقین لرم ستا پلار چې ستا تربیت کړی دی، په هغه کې هغه هېڅ کمی نه دی لکړې، او هغه تربیت به ته به دې کور کې په خپل هنر باندې په استعمال کې راوړې. او سارې، خبره پاته سو زماغه، زما به دا کوشش وي انشاءالله چې زما د خوا څخه چې کومه مینه زه تا ته درکوم په هغه کې کمی نه سي را، او زما دا خواهش دی چې ته په دې کور کې خوشحاله اوسې، او زه به تا په هره خوشحالي پوره وسات. او سارې، که ستا په دماغ کې چیرې دا خبره وي چې زما زوړ ژوند، نو زه تا ته دا یقین درکومه چې د هغې سره زما اوس هېڅ تعلق نسته. زما چې کوم ژوند دی ستا سره وي، او زما به دا خواهش وي چې دا ژوند زموږ ډېر خوږ تیر سي، او زه دا یقین لرم چې ته به په خپل هنر باندې دا کور راټول کې، او دوی به ټول له تا څخه خوشحاله وي. ما د خپل ژوند ډېره لوی حصه په پریشانیانو کې را تېره کړې ده، او زه نه غواړم چې زما سامنا بیا هغه پریشانیانو ته سي. زه دا غواړم چې ته کوشنیانو ته هغه مینه ورکې چې دوی د زړو څخه د خپلې سکنۍ مور مینه د زړه څخه ووځي. ګرانه، ته یو وارې هغه نواب صاحب ته ورسه، ورته د خیشانو بانډار پرېږده، دلته د ناشتې پر ټیبل ټول ستا په انتظار دي. تاته لوک مای فیس، زما مخ ته وګوره، خبره واوره، باید یوه هفته دا زوم سړی له جاندارۍ ځه ازادي سړی ورکړي. ستا خوښه ده که د نه ده خوښه؟ سبا به زه پر دغه ځای ناست، سبا به زه زوم جوړر شم. څنګه زوی؟ زوم د څه شي زوم؟ زویه، تیمور اوس زوم دی، یوه هفته وده ته ازادي ده، خوراک شاک چې هر ځای ځي. ګوره زویه، سبا به زه زوم یم، سبا به زه نه یم په دې دنیا باندې، دی به ناستې، نو باید وده ته غږ نه وکړي. ناشته در واخله زویه. هېڅکله نه، بابا بغیر به یو سړی ناشته نه کوي. هېڅکله نه، د بابا بغیر. څه بابا دا اوس لایسنس راوړی دلته،
زه وږه یم. خبره واره، ته ناشته کوئ که نه کوئ؟ زه که کوم، که ما ناشته نه وکړله. نو دادی زما په عادت ښه خبره ده، دادی خو برداشت لرلی سي، لس ورځې مو لوږه برداشتولی سي، خو زه بیا برمان کوئ. ودونه خو دنیا کوي، لیکن داسې د ماینې مین مې بل نه دی لیدلی لکه تیمور. السلام علیکم، گڈ مارننگ. گڈ گرما، گڈ ماشام، گڈ ماپشن. زوی تاسو لا ناشته نه کړی تر اوسه؟ تیمور، چې ته د ماینې بغل پرېږدې نو موږ به ناشته شروع کړو. مور کوي، بدګماني د انسان ایمان خرابوي. ته ډېره ښه په خبرې یې چې د سهار تلاوت زما روټین دی. او ها، یوه خبر ګرد په خلاصو غوږو واوري، سیوا طریقه به هم نه بدلېږي، هغه زړې طریقې به وي، ناشته به په هغه طریقه کېږي. زبیر زوی دا ټلیفون راواخله. چا دی؟ او ها، جی السلام علیکم. جی تیمور خبره کوم. ها، د واده مبارک صاحب. ډیره مهربانی جی، خیر مبارک. زه د سارې کزن خبره کوم. سارې سره خبره کیدای سي؟ جی جی بالکل. بتوله زوی دا سارې ته ورول تاسو ټلیفون دی. بتوله بچه، چې تیا ور نه وړې هلته جمیل ته ورکا، او هغه ته وایه ورته کپڑے هم ایسری کی. پوه شوې زوی؟ د سهار سپېدې لا نه دي غوړېدلې، بیا ټلیفونان پسې را روان دي. مورکۍ، دا نه ایسي کور ته ولاړه سي او خپله سایره درجنې یې رسي. یا زویه، ته هم د یېرېدو شی خپل به ډېر ډېر پام کوې. مورکۍ، ما په خپله کمره کې سامان سره یو ځای کړی دی، هغه بیا راولېږې؟ شه ښه دی زوی، ولې نه. او مورکۍ ګوره، چې هغه جیم ډېر بې ځایه سوچونه ونه کي، او تم هغه جی مریض دی، او دوا به یې ګوره په وخت باندې ورکوې. شه هو زوی، هغه به زور کوم، خو یوه خبره مې یاد ساته، خپل سره دې څه کو؟ سره هغه خو له رابیا سره وو. بس زویه، څوک نه خیال یې وکړي. خاله، د ناوې ټلیفون دی. د ناوې ټلیفون؟ هو زویه، ستا ټلیفون دی. جی هلو. هلو، سه اثر خبر کوم، کور چې فون بند نکې کړي ستاده فارवशन نه. تا خو د وادش په ګلانو په تخته رکړنه، او ته خبره، ته خبره ما غش په چیرې تیر کړ؟ هغه شپه ده د اسخیانو په بستره تیره کړه. د اسخیانو سره ما اوس هغه اسخیان ستا د پاره ساتلي دي، ستا د پاره، ستا د ژوند هر لاره به یاسر اوس په هغه اسخیانو در شایسته کوي. پوه شوې سره؟ اوس به نه زه خوشحاله ژوند تیروم، او نه به تا به خوشحاله ژوند ته پرېږدم. تاسو ما مینه پردی کړه، تاسو ما مینه پردی کړه نه، نو د بل چا مینه هم ولا کرا سخ پلکه. پوه شوې؟ او ها، سما د زه د خوب ته ښه خبره نه. څوک زوی؟ ولې دونه پریشانه سوې؟ څوک نه مورکۍ، رابیه ته تیمور ته ووایه زوی سمش کور ته ورسي. ټیک دی خاله، زه به ورسم تیمور صاحب ته به سووایم.
بابا د خپلې کامیابۍ اول قدم اولی زینه کښې شو. اوس زما د بدو غاړه د سلطان په مرګ نه خلاپېږي. سردار بابا زه پوه نه شوم څه مطلب؟ اوس به د سردار بابا د لاس مرګ د جلاد مقدر جوړې شي، ولې چې هغه اوس زما د سپینې جامو دپاره خطره جوړې شي. سردار بابا، کم زمري د طاقت او اشاري څخه چې تا کار واخیستی، نن هغه یې سچو د زلنډۍ په جال کې قید کړي، ګوره چې څه ورسره وکړي. د سرطان مرض انسان تباهي او بربادي ته رسوي. دلاور او سچو زما دپاره د سرطان دانه جوړه سوې ده. زه غواړم چې هغه دواړه له ځانه پرې کړم. السلام علیکم ڈی آئی جی صاحب. ہاں شدی پخپل زب پوکی اگے ایسے چو گورو ڈی آئی جی صاحب، دلاور دولس کالا بعد د جیل راسو، اگر اس دخپلی سائم ویری جی دومری لوی قدم نسی اخستلے. جی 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 او سبا به انشاءالله ستا کار وځي. ډېره مننه ډی، موږ ستا تابعدار یو. ډېره مننه. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. سرطان بابا خیر خو دی؟ او خیر دی. تاسو به سبا سبا ورسی دلاور براولی؟ ہاں ترګي دي د الفاظو سره مرسته نه کوي. ګوره ګوره سره همدا حقیقت دی. زه زم یا سره او که ته زما لاره نیسې نو زه به ستا په مړ وجود تېر شم.
پڑی تو پہ قرار ستا انتظار کو بیا سرا ستا دلات لو پلار کی بماغ پل اس ترگی وڑا ولی دلتا بستا سڑا خورزی حوالتا باپ زستا پنا مسا آخلا خبارال سے کوشش کوم چی جر تر جر برتا راس تاغوتا ناب سماؤ ستایو کال لے شکر دی دا خدا ہے خیر رال است سچو صاحب مجھ سردار بابا دا دلاور دا پار راست دولی ڈی جی صاحب ہوتا تا ٹیلیفون کھڑو نور نصفا خوشد ہو دا سردار بابا رنگ سفید پوشی چی پا کم علاقہ کی وی پا غی علاقہ کی با دا رنگ پیش یار اور اس کیش الانو را جی سر ورسا دا سردار بابا میلما اور راوالا سامت سر اسی چو صاحب دا لکلی رسا واخا چی دا اشکاری باز با یو رز بدو پا خاتمه کی ستار سرکار پا شب درسی خدا از ما رای نده دا سردار بابا ویده داد استی میلما حاضر دی نو اس مشترک کی اجازت خدا پامان خو یو خبره واورا دلاورا د بلچا بد هیڅ کله مه غواړه څوک چې د بلچا مندی خوندی جړوي حتمن دغه مندی خوندی بم ژاړي سچو وملاو بلتا نصیحت کاوی پا خپلی پیسیش میره لی دلتا هر سڑی پا خپل گریوان کی مانده دی دلاور دی چا دمینو دی شفکت چکا نداخسته دا کم سڑی چی پا وینو کی دا ایوانت رو گرزی دلی وی دلاور دا غصر دا توپک بجبا گایی جی دا توپک بجبا ستا خوش دا دلاورا زما کارو تا تا نصیحت کول که منه ستا فایده دا او که نمانه ستا تاوان دی دیچا سارے تو هیچ چام نسی که دلی بس کارا سارے کتا داسی چمو کہنا نو خلق با نفرت کئی نفرت دمینی او تو محبت تا نامسا سوک بے نومم نا اخلی سارے پلیز پلیز داسی مو کہو ما تا تو نا لوے سزا مرا کوا پلیز سخترنے نا پوری ستا دا مینی او ستا دا تصویرانو پا حیل جونده ایم کچی ری تا دا هم لما سخوا آخستنو نو سبا سکو مسای ری سبا کام سر یا سرت
د شړا وخت نه دی، د سایرې ژوند په خطره کې دی. ته به هغه د دې مشکله را باسې. که هغه بې بسه ده، مجبوره ده، نو ته خو هر څه کولی سې. هو، اوس به ته هر څه کوې. ته چی اسمان ستوری خواره